دا وخت تاسو خبرو د اهم خبر نه د پښتو ژبې نامتو اداکار جهانگیر خان په حق نه دی رسیدلی. په سوشل میډیا باندې خواره شوي د جهانگیر خان د مرګ خبرونه بې بنیاده دي. دا وخت تاسو خبرو د اهم خبر نه د پښتو ژبې نامتو اداکار جهانگیر خان په حق نه دی رسیدلی. په سوشل میډیا خواره شوي د جهانگیر خان د مرګ خبرونه بې بنیاده دي. شپږ پنځوس کلن اداکار ژوندی دی. په سکرین باندې تاسو کتلی شئ دغه تصویر کې جهانگیر خان هسپتال کې پروت دی. دا به هم تاسو ته ووایو چې څو ورځې وړاندې ورته د زړه دوره راغلې وه. د کم له وجې چې جهانگیر خان په رحمان میډیکل انسټیټیوټ حیات آباد کې زیر علاج وو. دې سره سره به دا درته هم ووایو یولسم اپریل نه جهانگیر خان د اسپتال نه ډسچارج کړی شوی دی. د دې نه هم تاسو خبر کړو چې تر دې دمه د جهانگیر خان په اړه هیڅ قسمه ردعمل نه دی راغلی. مینوالې غصه او پریشان دي. هو اوس دا خبره مخې ته راغلې ده چې جهانگیر خان بالکل ټیک سلامت دی. هغه ته د زړه دوره راغلې وه. تاسو اهم خبر نه خبرو چې شپږ پنځوس کلن اداکار جهانگیر خان ژوندی دی. د غیر ذمېواري کار نه ځان لرې وساتئ او د بې بنیاده خبرونو نه ډډه وکړئ.